خایس زمند دیوبند ثانی حقانی یہ دے ژوندې دې اوسي شیخ صاحب ادریس ته 400 دے ژوندې دې اوسي شیخ صاحب ادریس ته 400 دے محدث کبیر دے او په درس کې کمال دے دانور میں دانړې په افق پورته بے مثال دے تیری د جہالت سیری ہر ځای کی بل مشال دے کراچی شي دورا یا د اختر د میاش هلال دے د دې دور امام د احادیث قال او حال دے د دې دور په شيوخ کې بے مثل شان لال دے د دې دور په شيوخ کې بے مثل شان لال دے رام بیل دیکھ چامبیل رام بیل دیکھ چامبیل کرے حان گل دبابو نے دے ژوندې دې اوسي شیخ صاحب ادریس ته 400 دے ژوندې دې اوسي شیخ صاحب ادریس ته 400 دے خایس زمند دیوبند ثانی حقانی یہ دے ژوندې دې اوسي شیخ صاحب ادریس ته